قدرمنو لیدونکو تیمورشاه کمال یم د پیاوړي لیکوال مشاعره ده د پښتو نړیواله ورځ ده لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده پښتو ژبه زموږ مورنۍ ژبه ده دا خدمت غواړي دا چوپړ غواړي نو داسې پر ټوله قام باندې دا وظیفه جوړیږي چې د خپلې ژبې خدمت وکړي یا د خپلې ژبې د خدمتګارانو خبرې واوري پیاوړي لیکوال وخت په وخت باندې تاسو ته ادبي خپرونې خپروي او نن هم موږ د پښتو ژبې په ویاړ باندې دا غونډه رابللې او ملګرو بېلابېلې ویناګانې وکړې او تاسو ته فیلحاله موږ مشاعره وړاندې کوو راځم د مشاعرې په دې بهیر کې شیر محمد شادمن ته چې خپل خوږ کلام راته واوروي او تاسو ته هم دغه خوندور کلام در ورسوي شیر محمد شادمن تشکر کمال صاحب شیدا صاحب ارشاد قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو ستاسو ټول په اجازه ارشاد لومړی خو په ټول نړۍ کې چې نن د ژبو نړیواله ورځ ده په ځانګړې توګه د پښتنو ته خاص کار افغانانو ته د پښتو نړیوالې ورځې تبریکي وایم په دغه باب څه کرښې درته وایم ارشاد مینه په پښتو کې ده عزت هم په پښتو کې دی مینه په پښتو کې ده عزت هم په پښتو کې دی خوند هم په پښتو کې دی لذت هم په پښتو کې دی مینه په پښتو کې ده عزت هم په پښتو کې دی خوند هم په پښتو کې دی لذت هم په پښتو کې دی او ژوند هم د پښتو سره مرګ هم د پښتو سره ژوند هم د پښتو سره مرګ هم د پښتو سره بقا هم په پښتو کې ده غیرت هم په پښتو کې دی زه پښتو ته احترام لرم و پښتنو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم و پښتنو ته احترام لرم زه د پښتو په نامه فخر کوم زه د پښتو په نامه فخر کوم دې پښتنو ته احترام لرم او خپل پښتو تر نورو سیاله غواړم خپل پښتو تر نورو سیاله غواړم دغه د پښتو زه بې مثاله غواړم زه شملو ته احترام لرم زه شملو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم او پښتو مې پت پښتو عزت دی زما پښتو مې پت پښتو عزت دی زما نقشه د مینې او غیرت دی زما د قام ظلمو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم چې وي پښتون نو پت ښېګړه ساتي چې وي پښتون نو پت ښېګړه ساتي دښمن هر وخت له خپل انګړه ساتي دې مېړنو ته احترام لرم موږ د پښتو په نامه سر شیندلی سر شیندلی هم د غرۍ هم ټبر شیندلی دې پرګنو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم دې ادیبانو د ژوندۍ ساتلې خاص شاعرانو د ژوندۍ ساتلې د دوی جذبو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم دې ادیبانو د ژوندۍ ساتلې خاص شاعرانو د ژوندۍ ساتلې د دوی جذبو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم نیکمرغه ورځ ده نیکمرغي ورکوم د زړه له تله تبریکي ورکوم داسې جلسو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم د شادمن ځان د پښتو بلې ایمان د پښتو ستاسو شعرو ته احترام لرم زه پښتو ته احترام لرم و پښتنو ته قدرمنو لیدونکو شیر محمد شادمن و چې د مورنۍ ژبې پښتو د نړیوالې ورځې په هکله یې خپل خواږه اشعار موږ ته واورول د ده نه یو جهان مننه او ویډیو مخ ته شیروئ ملګرو